امریکایانو سره د ملا متـقي د لیدنې پټ جزیات راغلل. امریکا سره د خبرو لویې لاسته راوړنې څه وي؟ د بهرنیو چارو وزارت څه ویلي؟ جزیات ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درنو کتونکو السلام علیکم. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت ویاند عبدالقهار بلخي د افغانستان لپاره د امریکا د ځانګړي استازي ټام ویسټ او مل پلاوي سره یې د طالبانو د بهرنیو چارو د وزیر مولوي امیر خان متقی په مشرۍ د دوی لوړ رتبه هیئت د مذاکراتو جزیات خپاره کړل. طالب ویاند وایي چې متقی او ورسره پلاوي د امریکا د ځانګړي استازي ټام ویسټ او پلاوي سره چې په ترکیب کې د سپینې ماڼۍ خزانې وزارت یوسیډ او یو شمېر نورو ادارو لوړ پوړي استازي وه د قطر په مرکز دوحه کې دوه ورځنۍ ناسته ترسره کړه. سرچینه زیاتوي چې په دغه ناسته کې چې د افغانستان بانک او مالیې وزارت لپاره د طالبانو لوړ رتبه مسؤلین شامل وه او په ترڅ کې یې له امریکایي لوري سره پر ګڼو مهمو سیاسي، اقتصادي او بشري موضوعاتو خبرې وشوې. د طالبانو د بهرنیو چارو وزیر امریکایي پلاوي ته په خپلو خبرو کې په افغانستان کې د نوي حکومت په راتګ سره د مثبتو تحولاتو په تړاو معلومات وړاندې کړل او د افغانستان وضعیت یې د امنیتي پلوه فوق العاده ښه او مثالي وباله. متـقي د امریکا له وروستۍ 55 میلیونه بشري مرستې چې له زلزله ځپلو سره یې اعلان کړې مننه وکړه او یو ځل بیا یې ټینګار وکړ چې د افغانستان کنګل شوې شتمني دې ازاده کړل شي او پر افغانستان لګېدلې بندیزونه دې لیرې کړل شي. متـقي ویلي د دوی له حکومت سره دې د فشار پر ځای د همکارۍ او مثبت تعامل لاره غوره شي تر څو وکولی شو پرمختګونه ولرو. متـقي د دوهې تړون ته په اشارې سره وویل چې نوی حکومت پر کړو ژمنو ولاړ دی او هیڅ چاته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاوره د ګاونډیو او د نړۍ د هیوادونو په ضرر استعمال کړي. د طالبانو د بهرنیو چارو وزیر د افغانستان سرحدات د دوی په کنټرول کې او خوندي وبلل. د طالبانو د اعلامیې له مخې د امریکا ځانګړي استازي ټام ویسټ په خپلو خبرو کې څرګنده کړه چې غواړي د تعامل لار خپله کړي او په افغانستان کې د ثبات غوښتونکي دي. د سرچینې د معلوماتو له مخې ویسټ په افغانستان کې د بشري مرستو د رسونې او شفافې توضیح ستاینه وکړه او یو مثبت پرمختګ یې وباله. د طالبانو په خبره امریکایي استازي همدارنګه وویل چې په افغانستان کې د مصالح مخالفت ملاتړ نه کوي او مخالفت یې د افغانستان په زیان وباله. دغه راز په ناسته کې د امریکا د خزانې وزارت استازي د افغانستان د کنګل شوې شتمنۍ په تړاو د خپل حکومت د عدلي وزارت او قانون پوهانو سره د کړو خبرو اترو یادونه وکړه. د طالبانو په اعلامیه کې زیاته شوې چې د ترسره شویو دوه ورځنیو ناستو په ترڅ کې د مخدره موادو د مخنیوي، بدیل معیشت او معتادینو د درملنې په تړاو هم مثبتې او مفصلې خبرې وشوې. طالبان زیاتوي چې د وروستۍ ناستې په پای کې ښکېلو اړخونو له مجلس څخه خوښي وښوده او په راتلونکي کې یې د دغه ډول ناستو په تداوم هوکړه وکړه. امریکایي استازي تر اوسه د دغو مذاکراتو په اړه څه نه دي ویلي.